زما ډیر او عزت مند مشرانو کشرانو دوستانو دانو چکه ما تقریبا جوړ شوی دی 710 حجره کې د دې د غرض او غایې تاسو خبر یي چې زمونډیر قدرمان محترم مرګری جناب قاری وحافظ محمود مخلص دل ترازی او د قران عظیم الشان د درس اغه خدمت تاسو بچو تکي تا دغه خدمت نن نتیجه وسلروته دا صدق الصلورو ماشومانو د الله د عظیم او مبارک کلام قران مجید دا پنازره ختم کړی دي زقاری صاحب محترم تا د دې ماشومانو والیدانو تا د ذوی رشتدارو ته دوی دوستانو یاران او مرګرو ته د زله د کومینه مبارکباد پېښ کوم الله دې د ذوی دا ختمونه په خپل جناب کې قبول او منزور کړي زمای عزتمن درنو ته ستو پته چې د دې محفله او مجلسه میهمانی خصوصي محدثی کبیر استاد العلماء زینت المحدثین استاذی و استادنا حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم دا وی راتک دل تنن و اغه میهمانی خصوصی او دا انسان او دا الله او دا بند او دا الله ارادی یو شاد نی دا وی پکور کینن فودګیو شوا او داغوي اوخي وفات شو ډېر ورتنځ دی نو داغوي معذرت او قافص سیب تا چې زنن التتلي نشم مناسبم نه و بیافص سیب زمو بشیر جان افص سیب ماتوي نو تاس خداغوي د بیان پته مار اغلیه مو خاص بیان نشکو ل ماف سیب توي خدافص سیب اډر اګه دا فوجي اډر وی دا فوج دا جنرال اډر وی چې بس دا توې دا کار بکې نو بځای کې بیا نه نیوی نو داوی حکم او اډارو منګم پدی محفل کې شرکت او بیا په ځل کې دا سوچ او فکر راوس چې زړه قرآن عظیم الشان محفل دی داغي دا ختم محفل دی برکتي محفل وی راشه دا برکت په تور پکی حضیرو کا دا تقریر پن مراغلی تقریر لب انشاءاللہ شاء اللہ زمان دیر گرامی قدر او مجاہد حضرت مولانا مفتی ندیم را روان دی بیان بہ من اللہ دا برکت طور باندر عالم دا محفل دیر برکتی دی سنگ برکتی دی دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ طول مبارک دی او پشادت د مختلف ګلون د مختلف بینونک داوی خوشبویاوی بای کیو صحابی امیرالمؤمنین حضرت معاویه رضی الله تعالی انهم دے چدا کاتب الوحی مو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم چدا کم امت د دی امت ما مام دے او عظیم او مبارک صحابی دے یا زل دقه شان چې د اسنګ منګه تاسو را نی راجم شيو داسې د دا قران په نسبت باندې یو محفل لا جمع شو حضرت معاويه رضی الله تعالی هو ولا راغه او هغه کې کی کیناسته او بیا د هغه مرګ ورو نه تاسو کو وي ما اجل سکم تاسو نن دل تسکین ولي اګوی ورتوی د قران عظیم او شان د نسبت په تور دا محفل جوړ دی یا درس یا دا قرآن تر جمع و یا دا قرآن خودن و یا دا قرآن ختم و نسبت را جمع شوی و نو معاوی رضی اللہ تعالی عنہ و توی آلہی اجلسکم ذالکا ساسو دید اللہ پا ذات قسمی سمی چی پا نسبت را جمع ہے دا قرآن پا نسبت را جمع ہے آو زمان دید اللہ پا ذات بانے قسمی من دا دا اللہ دې قران عظیم او شان په نسبت باندې راځم یو څنګه چې تاسو راځای نو معاویه رضی الله تعالی عنہ وتوی وی په ما باندې زه په تاسو باندې بدګومانہ ګورنېم چې ما, ما بدګماني وکړه او تاسو لمې قسم درک بلکی دا قسم به د دې د وجه درک چې د قشان بعینه یوزل منګم ناسو صحابم ناسو د قران مجید په نسبت باندې محفل جوړو او د کې رسول الله صلی الله علیه و علیه و سلم راغه او مونږ سره کې ناست او مونږ نه اومدا ته پوسوک چې تاسو په نسبت راځمه مونږ وته مونږ د قران په نسبت باندې راځم یو ويقسم را ل راکه چې واقعتا سو د قران په نسبت راځمه مونږه تقسبه خو لچی مونږ د قران په نسبت راځمه یو رسول الله مبارک هم انده خبر وکړه چې زپه تاسو بدګومان نېما ماته وګوره خو اس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وي ماته جبرایل راغې او جبرایل ماته وی چې ز الله رولې ګلم لګ ماته متوجېشه ز الله رولې ګلم او ولامه ته وی شیلار شاه اے د دوالو جهانو سردارا د قران په نسبت چې دا کم محفل جوړ شوی دی دا ډیر برکتی مجلس ته لارښوته په کې د برکت د بارکینه رسول الله مبارک تعالی رسول الله مبارک حمد او ثنا بیان کړ دا الله او دا یو وی چې د الله لې حمد او ثنا دا چې الله زما په امت کې داسې برکتی محفلونه جوړوي نو زما عزت مندونو د دق براکت په با نسبت باندې دلته حاضر یو شو په دق نسبت باندې راغلیو ان شاء الله بیان برتا مفتی سیب کوي زما عزت مندونو دا, دا دلته خو خیر دا سمحفل جوړ دی خو زمون په دې مدارس کې یو ترتیب دیو یو طریقه ده چې د دې کال په دې اخر کې چې کم دادا دا شعبان د دا میعشوی چتا سو ته د شوقه در میا شوای او در جبد د میا شو شتا سو ت صبر گ میا شوای پدقي میاشتو کی زمنګ د مدارس او په اخره کی د قشان اجتماعات جوړیږي او په کې د ستاربنده کیږي تاسو بلی دني وی تاسو بم الحمدلله ډول داس د چ سومره مرګریه حمه خاصه نسبت پم په اگ جلسو کی حاضری کړی وی د جلسی جوړیږي او د محفلونه جوړیږي د دې محفلونو جوړولو مقصد سوي دا چې د بعض خلکو ذهن کې بعض نور خیالات راځي چې اره دوي د مجالس جوړي او د جلسو د ستاربندې جوړي چې دا د دوی د سپنې سبته جوړي نو نن نورو دا تاسو دا غيغه مقصد بیانو ما چې دا په دې مقصد د علما جوړي چې دا غي له مقصد پدی کې درې سلور خبري وي دا علما د دې امت د خیر پایان دي نو پد حق نسبت به اندی جولې چې کیو سلور پینځه مقاصد وی د علماو چې دا مقاصد حاصل شي او الله دې امت او د انسانيت ته خير ورسوي پای کې لمبي مقصد د علماو دا وی لکه څنګه چې ستاسو دا, دا نن مجلس جوړ شوی دې او دا جلسه جوړه شوی دا دې کې لمبي مقصد دا وی چې دې ما شومان او قاری صرف سر قران شریف او وي پاسكال کی وی یونیم کی وی دو کی وی هر څومره وخت چ پیول کی ده دی قاریسه و سر لګیا ی قاری کولا کولا اخر کی یو دري سورتون پاتشو نو د ویلی بیدادیواله سیب سر و سلا کلی وی چیرہ د دوی دا ختمونه بمنګ کو دا اخری دري سورتون و پا اخری مقبادی وایو د دې مقصد سبیرو چې دا ټول قران او تقاریس ویل شنو دا دري سورته متویل شو خداستاسو زمنګ د پاره قاری صاحب محترم دا خیرخوایی کړه دا چې دا ماشومان اوس څنګه ختمو کی چې الله دوی له څومره ثواب ورکای نو د دې ختم په اخر کې الله رب العالمین هغه انعامات او هغه ثوابونه موږ او تاسو لپاره کی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې او سړي جهاد لاله او په جهال کې مال غنیمت وګټه نو چې دا کوم صلی جهاد له لالو مالی غنیمت او ګټه د 209 غټل دوی نه عامه او غټل او کوم صلی جهاد له لالو نانو او په هر اقراغه مالی غنیمت تقسیمې د نو یا غلب مالی غنیمت ورکه دغه مثال رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران د ختم د نسبت بیان کړی دی کوم صلی وی چې هغه د اول نه شامل وی خدای پاک باغلا دا جهاد هغه ثواب هم ورکی او د دقه مال غنیمت هغه ثواب هم ورکی او غینام هم ورکی او کو یو صلیب په جهاد کې نه دی شریک او په اخره کې شریک شو نو زمان غنیمت نید نید نو خو ته نه لوشو کو هغه ثواب او هغه مخکینی د جهاد نه ملو دغه شان ورو مونږ دوی سره په ختم کې نو یوځه اول خو په دې اخره کې یوځه کو نو مونږ چې د ثوابونو هغه کم مال غنیمت ته هغه الله منګوتا صلی الله علیه وراکه څومره ثواب د دوی کې الحمدلله د ختم په موقع به موږ او تاسو اللهم صل علیه راکئ دیم نمبر د دې مقصد دا ويرونو چې دا ختم کلو شي نو د ختم نه پس زمنګ د علما د اوغانې کوي او دا مسنون دي زمنګ د دې دین یولوي صحابي بل تیر شوي دي حضرت انس رضی الله تعالی عنه او د رسول الله مبارک لس قال خدمت کړې دي الله ولوی شان او لوی مقام ور کړو اګه چې بکله د قران ختم وکړو نو خپل یاران او دوستان لکه څنګه چې زمونږ شینوارې سیبنن تاسو یاران او دوستان را جمع کړئ د قشان به را جمع کړئ بیا به اوتي تاسو ما سره را جمع کړئ وې مونږه تا پاتانه لګي وې ماده رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ریدي دي چې کله ختمه قران اوشي او د ختمه قران په موقع باندې دعاګان کیږي دغه دعاګان الله څنګه قبل وي په دقه موقه باندې ما ته وګوره په دقه موقه باندې الله رب العالمین په یو روایت کې سلور زره او په بل روایت کې شپې ته زره فرشتي رولېږي او چې څنګه دعا مولانا صاحب کوي او تاسو په امين وای دغه سلور زره یا شپې ته زره فرشتین په دقه دعا باندې امين وي نو ځدی دعا د پاره تاسو را جمع کیچ دی کې حصہ والے او دریم نمبر مقصدونو د دې مجلس دا وی چې د دې پدې اخره کې با زمونږ په دې مدارس کې د مجلس په اخره کې د کې علماو ته او د حافظانو ته او د ناظر خوانانو ته پسربا نه پګړې تلي دا یو طریقه ده د عزت د تاج و ته تړي لو چې د عزت د تاج او تلي د صدې لپاره پدې موق باندې کوي رونو داتا سومنګ ته یو منظر خي د دې علماء د منګ او تاسو ته یو منظر خي یوغه منظر څنګه خي څنګه چې پدې دنیا کې د قجلسو کې مشران علماي کرام د قطلاب او د حفاظ او د علماء او دینازر خوانان اوطا پسره باندې پګلې تلې نو دا تاسو ته تا یو منظر دیدا خي چې د قیامت روز شي او هغه سخت ورځ چې 50000 کال ورځ ده په هغه ورځ باندې با رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله رب العالمین به اعلان وکي چې د چا به چی قران یاد کړی دی یې په نازره باندې ختم کړی دی را ولې هغه به چی او دا هغه غفلارانو نو هغه به چول چې په کوم مقام ورکی کوم مرتبه ورکی او په خپل ځای ولیدا خوچی دا کم پلارانی دی او دا مشرانی دی اللہ رب العالمین با دا فرشتو پلاس یا مائلیق و بشانی پا خپل اللہ رب العالمین دقی دا بچو پلارانو تا پگلے دستا پسرے چاگی تا تاج وی رسول اللہ مبارک وی دا عزت اگا تاج بو تا پسرے دانو دی والے دینو اگا منظر منگ تا استخایو چی دا قیامت پا رز بر تاسو دا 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 عزت تاج پسرے گی زمان دی بردي صغیر پاکستان او هندستان دغه به بردي صغیر وي په دې بردي صغیر باندې یو دور د یو خاندان ترشيوی چغیته وي د مغولو خاندان او ددق مغول مختلف بچاهاله په هغه بچاهانو کې یو بچا اورنگزیب عالمگیر مو خپل محیود دینو لقب اورنگزیب عالمگیر مو او دا اورنگزیب عالمگیر ډیر نیک انسانو ډیر الله والا انسانو او دا الله والا انسان اندازې تاسو د دې سلور خبرو را لګوي چې زمنګ د دې خیبر پختون خاصه کې چې د دې برلسغیر دی وبند سانی چې دار العلوم حقانیه ده د دار العلوم حقانی, دا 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 دار حقانی بانی او مبانی حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ وی په درس کې بفرمایل چې اورنگزیب عالمگیر تذول الزر احادیث یاد یو علم دګه دا داو دریم نمبر د تقو د پرېزګاره د دین اندازه او لګوي چې د ماغلو بادشاہو د هندستان د تصطبقې هندستان برج صغیر دا ټول پدی با باندي بچي کړل دا خودمال چې کم دا داغه دبا چاہے کمالو داغینه یو ټکمن داغشتي پخ په لاس باندې به لګیو ټوپی به جوړي ټوپی نو تا خزاني نه به پیسې ناغشتي او دریم نمبر زبردست علمی کارنامه داوا چې د سړيوبلي عالم یوځې ک داغ نوو نظام الدین او هغه نظام الدین یو نصاب مرتب کو چې زمونږ استاد په دې بري صغیر کې دا دینی کتابونه د دی پدې مدرسې کې وایو نو موږ په دې مدرسې کې د علماو تپاتلېږي یو استلا بیانوه او دا وایي چې دا درس نظامی دی نو د درس نظامی دا ترتیب چې جوړ کړی دی دا ورنګ زیب عالمگیر جوړ کړی دی او سلو رحم نمبر یو دینی او یو نشته او یو زبردست کارنامه دا و چې د ټول هندستان علماي راجمکل تقریبا 15 سو او د هغه پنزو سو علماو میاشری د شاولی الله بلار شاب درحیم رحمهم الله او چې دا څومره دینی مسایل دی او د فقهی مسایل د دې یو مجموعه جوړه کړه او هغه مجموعه له نو ورکه زمنګ پدی د علما او طفتاوی هندی يم وي او فتاوا علم جریم وتوي دا فتاوا هندیا دا فتاوا علمګریه دا د دوه خدمات او اغا سلا ده دا د جون کلی دي دا د په سرバラه کې شي وی دي نو نیکو بزرګ انسانو شهید اسلام حضرت مولانا سنجال صاحب رحمهم الله بفرمایل خپل موعظو کې وی سو یو مدته پلار خپښو علمګیره پس ما ملي وسر افغان راګي بس دعا له دا یو یو, یو بل نه خپښو خو رنگ زیب عالمگیر خو ډیر نیک انسان او کوشش وکړي چې زړه خپل طرزه رضا کړ پتا هو تا دا د رسول الله مبارک د حدیث و تا پتاه چې د خپل پر رضا کې د رب رضا ده د مور پر رضا کې د رب رضا ده نو خپلما نه خپي خو بیا به رب هم نه خپي نو هر قسمه معافی ما او کوشش نه وکړ عالمگیر سیبند رضا کې نه نو دا څه چلو کو چې په دې خپل زوی باندې اور ان زیب عالمگیر په خپل زبان قران یاد کړ چې قران یې په یاد کړ نو یو محفل جوړ کله کسانګه چې تاسو دا جوړ کړې دي او هغه کې ټیر علما رو غوختل او خلک یې رو غوختل او دی خپل لار عالمگیر پس یو سوال جواب وک وې راشستان نو سینن قران یاد کړی دي نو دانیکیان په خپل نصوبانه خوشحاليږي او دعوت محبوبوم وي زموږ عالی سبوی وې دا بچي د انسان وې دا خپل ځامن او بچي وې دا خرامونه وې او دا کم چې کله بیا نو سيو شین وې دا میوې وې میوا دا نو سې دي دی نیکته ډیر خو کوي دا دې مشران نو تاسو ته پوسګې دوی ته پته لګي نو سې په ډیر زیات خوګ لګي ډیر مینه و سره کوي نو دا ورنګ زیب علمگیر دا دغه چې راشه زمانہ دا خپلرب په دې خوشاله شي چې نو سي قران یاد ک نو چ اورنگزيب عالمگیر ته ویناغه ورتوي زه په دې باندې خوشالي نه کوم په دې باندې با خوشالي خو اورنگزيب عل... اورنگزيب کوي زکه چې دا قیامت په رضوا دا اورنگزيب چې قران یاد ک نو اورنگزيب ته په پټکی پر سريږي زبا له خوشاله چې اورنگزيب عالمگیر قران یاد کوي نو زه بخښاله وم زکه بیا وم ته پټکی پر سريږي دا. دا خبر اورنگزيب عالمگیر ته را رسیدا اره واخنه قران یادول شوروخ او کوششی شوروخ او خپل یو مهنتی شوروخ نو قران عظیم شان یو معجز کتاب ده اعجاز والا کتاب ده د سرچې کل نسبت جوړ کو دی بیا پدې ځل کې زه نيسي دی بیا زلت را لنديږي بیا یاديږي دا د قران شريف یو لوی اعجاز چې قران یادېدل دومره ګران نه دي هجه سلی کو شیشو کی نو پایو کال قران یاد کا. کوشش شو حکومت استوی سلی کوشش کوي قران یاد دی دغه له یو کال له زبتا ته د خ... دې د دې امت داس بزرگان او همداس بزرگان چې په ډیره کم موده کې قران شریفونه یاد کړی دي زموږ د دا دار العلوم دیوبن چې کوم علما دي مولانا حسین احمد مدنی رحمهم الله حجت الاسلام مولانا محمد قاسم نانوتی رحمهم الله دې په یومیاش کې قران یاد کړل وو غوړې د دې تاریخ او داسې په دې امت کې داسې بزرګان هم تیر شویل دي چې زمنګ اوس موجوده وخت کې د دین مخ کې چې کوم زمنګ د وفاق المدارس العربیه کوم مشر حضرت مولانا سلیم الله خان صاحب رحمہ الله د علماو ته د علمیت په اړه هغه عالم مولانا سلیم الله خان صاحب ما ته و ګوره او ویشت روز کی قران یاد کړل او ګور الفاروق رسالنن پاګی کې دا خبر اشته په ویشت روز کی مولانا سلیم الله خان صاحب قران یاد کړ او زمنګ د دین یو بل عالم تیر شویل او زمنګ د مجاهد ملت مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود سابراهيم الله استاد او د دا دار العلوم دیوبند صدر مدرس مولانا فخر الدین سابراهيم الله استاد داګه دا علمیت داګه دا تقوا او داګه دا ذہنیت د دینه اندازو لګوي چې د مفتی صاحب دی استاد مولانا فخرالدین سے په پینځیش تو روزو کې قرآنیات کولې په دې ځینته او زمونږ استاد محترم زینت المحدرسین مولانا محمد ادریس صاحب اکثر پر خپل موعظو کې دا خبره کوي چې زمونږ د دین یو امام تیر شوی دی امام محمد رحمهم الله تاسو پاتلګی هغه په وو روز کې قران یاد کړل نو دا قران دا اجازه ده نو هر څې په علمگیرو لګیدل او قران شروع په یو کال کې یاد کړ نو بیا د قشن محفل جوړ کړه خپل لار علمگیرته و وی راشه ویو سچاله دی وستا چې کومه ارزو کړیو تا چې کوم سوال کړیو او تکم شز باندې خپقې دي چې یره دای باندې خو اورنګزیب با عالمگیر ته پټکی پر سرېږي زکه د غیظ قرآن کن. نو راشه عالمگیر باباجی اے بابا نن ستا بچي اورنګزیب عالمگیر قران یاد کړی دي او د قیامت په دقیلوی میدان کې با ستا تابا تا بجان عالمگیره تاته تا دا قران د برکت چې ما یاد کړی تاته تا په پټکی بسريږي نو زمنګ د دې مدارسو سلورم نمبر مقصد دا وی چې د اجتماعات کوي نو د دې والدين او بچو ته ان شاء الله د قیامت په ورځ الله رب العالمین تاج کوسي کوي نو پدقه نسبت باندې دا محفلونه او دا جوړشي او بل ادا چې د قران سره یومینه محبت پیدا شي چیرې دا وګوره د به چې قران یاد ک کاسې زما به چېم د قشانی یاد کړی او دا شي ويم دي د دې محجلس او محافل او د واجب الله رب العالمین دیرو خلق ته علمونه نصیب کړی دي دی. دیرو خلق ته الله رب العالمین دې سره غدامین او محبت اغا دغه شروع شوه دي دی. د دې سره داستې زمونږ د عثمان زو کې ډیر لوی عالم دي 4 صدقه او د علماي پیجني او ډیر لوی علمیت ول الله ورکړي دي جامع المعقول والمنقول حضرت مولانا فخر الاسلام صاحب دامت برکاتهم ډیر لوی عالم دي د علماټه پټلګي داغه په مدرسه کې چکم صدر مدرس ته شیخ الحديث حضرت مولانا جمعه گل صاحب دامت برکاتهم لوی عالم دی او دا حدیث لوی لوی کتابونه پلاوي هغه او مجلس کې ما سره ناس او ما ته خبرې وکولې ما ته ته چا بچي ما ته صدقه شند پلان کی نو زما والي سيد بشير جان دي ته پته لګي یو وخت ډېر د مجلس او محافل کې بیانونه کړې دي مولانا احمدي جان سيد رحيمه الله نو ما ته وی وې زمنګ ما من دو تراغلې نو په موند کې اول ویل چې جلسه ولا شو وا او هغه جلسه کې مولانا سه بیان د علم په فضیلت باندې وکه نو سم په هغه مجلس نص کوم له سوم جمعه کې اوم مولانا سوالي سه دومره کول د علم صفات بیان کړل او د علماو شان بیان کړ چې د هغه جلسې نه پس ذکور ته عالمو په سباده علم د پاررو وتم الله رب العالمین د دارلوم حقایین فارغم کو اونن اغل ویلو کتابونه د حدیثه پلاوي وعیدا مولانا صاحب دا بیان دا برکته نو د دې مجالس په برکت دا وی چې د برکت زموږ د قران سره مینه او محبت پیدا شي نو قران رولو عظیم او شان د الله رب العالمین کتاب دی مبارک کتاب دی نسبته سره پیدا شي الله انسان دې لوی مقام او دې لوی مرتبه ته ورسي د قران یو یو لفظ یو یو حرف څومره ثوابونه لري رسول الله صلی الله علیه و سلم مزین نبوی تراغه او چې مزینه بوی تراغ نو پم مزینه بوی شریف کې نن یو داسه چبوترا شاندا او ریته وي اصحاب صفه صفه وتوي پدې چې کم طالبان بنا سوغیته به اصحاب صفه طالبان وي د صفه طالبان او رسول الله مبارک به ته تعلیم او تربیته کو ولما وی تعداد د درسو څوک او یو مختلف تعداد دی, دی. نو دک صفیدی طالبانو له رسول الله مبارک راغی د قران شان د تبیانو د قران مقام د تبیانو چرغه وته نو دک د صفهی د طالبانو ته تا وی او د صفه پر د چبوترا چې بکم طالبان ناسو صحابه نو انتهای غریبانا دا یو وخت روټه او د بل وخت بنو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ووینه درې درې روزي وب موږ ته خوراک ملو نه شو درې درې روزي به هوشه بد لوګي د واجب ری وته نو چې پری به وته نو به هوشه بشو نو خلک برالل چا براله صرخ پکې خوده چا د کیرا کلو یمیرګي پراغلی دي وی قسم د الله په ذات کو په مونږ باندې به با میرګي وی دا بدلوګي دا, دا وجه مونږ پرې وته نو دکې صحابو ل رسول الله مبارک راغې دا ته یو خبره کوم یو مقصد تم راول نو ورته رسول الله مبارک وی وی تاسو کې داسې سوچښت په مدینې منوره کې به دې ساروه یو منډه لګېده بوتحان به وته به ادي بوتحان کې ویتاسو کې داسې یو ښه چې وادي بودحان ته ورشي او یو دوه سربي او خراولي او بغیر داسې نقصان او بغیر د صعيبه اغا د الله په جناب کې قربان کی اوس دا رسول الله مبارک چاته وي صحابه توي کبه صحابه توي ما ته تو وره اګي صحابه توي چې دا یو وخروټه وو د بل وخینه وا او په عربو کې اوخ د طول و نگران صار وې دي نوይታسه که څو شتاده چې لارشي او دوو خیروالي سربي مضبوطي وکي او غو دا الله په لار کې قربت ټول صحابه سره کټکه رسول الله مبارک وطبيه وي نو صحابه بیا په د احترام یې رسول الله مونږ کې څوکم نشتا چې دا کار وکړي رسول الله مبارک وي تاسو ټول دا کول شه وی څنګه ماته و ګورې وی کم سري چې د قران شريف یو ايات تلاوت کوي د الله درزادا پاره دا الله درزادا پاره نو الله بد د په عمل نامه کې د یو سربي اوخي د قرباني ثواب لیکي چا دعایا ته تلاوت کول چا دريا ته تلاوت کول د هر ايات په مقابله کې د یو اوخي سربي ثواب الله لیکي قران عظیم او شاندار مبارک کتاب دی نو سدا حجي صاحب دی محترم په خدمت کې دا دغه کوم شډير مبارک دی او ډېر خوشحغسمته دي چې د دوی د بچو الحمدلله د قران عظیم او شان دا ختمونه وقلل او دا قران ختم یو کو دا الله د دو دوی د قرطرا له دا د علماو برکت دي دا د علماو اغا په من باندې لوی احسان دی ورو دا علماو سره مینا محبت ساته دا علماو سره مینا محبت ساته ز دې په او نه دخل کو دا زلونہ دا, دا متنفره کئ دا ولی دا د اغيار او یولوی سکیم دی دا اغيار او یولوی منسوبه ده ولی دا منسوبه ده رو یاد ساته چې په کوم معاشره کې علماوی په کوم معاشره کې علما لګي خدمت کئ دین بقایم وی اسلام بقایم وی عقیده بقایم وی اخلاق بقایم وی عبادت په وی او چې کله د دې عالم او وسترونو مننه به په اغه روز باندې ګورځنه ور جوړ شي وي نه غوې داس نه کوي چې هردا بدینی من کې داس راولي بلکې په دې طریقه راولي چې دا خلق خدا علماء او محببین دي راشد دوي په زلکه د علماء بوغس کې نه و د دوی, دوی نفرت کې نه و په دټ کې طریقه باندې نه لګیا چې څلک ډیر پکې هغه کامیاب شي وي نو لخیال کاوه ګوري دا علماو شاند الله په جناب کې ډیر لوی دی دا علماو مقام ډیر لوی دی علما ډیر لوی خلقت او زکه دوی دو امرولو په دې با ز بدروخ جن نشم خدای کائنات قائم دی داسمه او اسمان قائم دی دا مخلوقات قائم دی دا غریات ساتره دي علماو د برکت قائم دی دا ته به چې دا څنګه دا علمد برکت د مولانا قاری حافظ محمود مخلص صاحب د وجه قائم دي دا څنګه ومرلو دا خو چوتي مو بلی بات وا دا دومره لوی خبر او زو پدی ولا خله باندې ویمه چې دوی د وجه الله دا کائنات قائم کړي دا څنګه ویم دا رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چه لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض الله الله آغي پوری با قیامت نقائمی گی چه دا کمی پوری پا مخدز مک یوم اللہ والاوی دا اکبر آواز رازی دا موز آواز رازی دا قرآن مجید آواز رازی دا حدیث آواز رازی نو الله کو من پی جنو دا علماء دا وجی پی جنو چونچہ دا اللہ نم قائم دي دا دی علماء ولی تا سطول خیاران

زوت خو لگیایو سچل کو دا عالم جو سر آلو و سری دا, دا پاس پہ دا خر سر لگو زبان او جوان نسل نن دے تا رسید لے دا عالم سر آلو دا بیزو پا وجود باندے لگو خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا عالم دا پارمشکات مبارک حدیث دے پا ہوا کے مارغان پا دریاب کے کبان او پا سلو کی میگی دا عالم د مغفرت او دا عالم د لپاره دعاګانې کوي رسول الله مبارک وي ولي کائنات قائم دي د دې علماو د برکته نو زمای عزت مون درو د علماو سره مینه محبت ساته د علماو له من راټینګه کوي تاسو په خپل نن سوچو کې چې زمونږه جسیب دی بډیر خوشحالي لیدلی وي او چې نن کوم خوشحالي د دې بچو دا دغه نه تاسو کې دا د دې عالم د وځي دا دې حافظ د وځي نو زمونږ بچي زمونږ اخ تربیت کې تربیت اخلاقی تربیت کې عقیدت تن تربیت کې لګیا دی زمو عقیده کو نن محفوظه ده د علماو د وجهه محفوظه ده ست نه نګوره بعضو احمدنګا دا برګری داس خبرې کې وې د مولیان ټیکادارات دي د اسلام ټیکاداران دي مولیان او علما او حافظان د اسلام ټیکاداران نه دی چوکیدارانی دی ګور یا ساته مضبوط ولال دي کو ست اخلاق وبنه سکه حمله کې عالم ولال دي ننستا اخلاق او زموند د خلکو چې دا کم مغربي تهذیب دی دوی زمون اخلاق نن دي ته نو رسول چې زنانه دی روزي او په جاهر باندې دی وی چې مې راځه مو مې مرزي چې سوز کوم زم ما وجود زم ما وجود د سبب کوم عالم وتا ولالي عالم وترامکه چې تاسو وجود ده سره دا وجودم د الله دی حکومت په پیدا الله دی عقیدې تده نورای نورتنیا دوما مختصر خبر را تک مفتی صاحب راځي وی بيان کوي مختصر را تک خبر کوم چې عقيده استوغه را اولي عقيد نه نګوره د ختم نبوت د ختم نبوت عقيده كن محفوظ د علماء د دا چوکیدارې د وجمع محفوظه د چوکیدارې ناڅاپه د کیسه ملي کې او نن چې کوم ورځ د 7 سپتمبر نن 7 سپتمبر دی د یو تاریخ له ځدرونو تاریخ ګورې دال لري او څنګه تاریخ لري په 7 سپتمبر 1974 کې آګه تاریخ سازه فیصله شو چې د قادیانی د میرزاین د لاهورین چې ځانته مسلمانان وي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت دښمنان دسي دښمنان چې د دین لوی دښمنان د کافر دم لوی دښمن دا قادیانی دي او ځانته مسلمان وي او لګیو زم په عقیدو باندې اغي حملې کوله آګه چوکیداران علما ولال ولطا او اوی یو جدو جہد شروع وکاو او په 7 سپتمبر 1974 اغه تاریخ ساده پیسہ لو شو چې قادیانی مرزائی چې ځان احمدي وي او مرزاری او لاهوري او قادیانی ب کافر وي الحمدلله اغه اوی هغه کافران شو او تر نن ورځې پورې اوی کافران دي جرأت نشی کولې اے چې دښمن وو وي دښمن چې په پاکستان کې موږ د علماو نه سر نشو چتولي نتخيبه تسلیبه تسلیبه د قا مرزا مسرور ال علیہ لعنته تاسو په دې سوشل میډیا یو ویډیو کتلې وی چې خو ځوته وی راشه پاکستان ته او وی وی چې په پاکستان کې کوم پوری مولاوي عالم وی د دې خبره موږ اظهار مند شوکلی چې را موږ دی واپس مسلمانان کې دا د علماو برکت دی نو سما عزت مندولو تاسو ته په تاسو الحمدلله خخه لکه د علماء سره مینه والا خلک کو نو نه نه بستا سپد یجرکه دا تقریب ولیو د دومره علما به ول راتل خو منغو تاسو به ان شاء الله د علماء لمونه نپریدو علماء سره مرسته کو علماء سره مینه محبت ساتو بچی بمرا الله حافظان کای عالمان کای به او الحمدلله المرء مع من احبب چی دنیا کې د چا سره مرګیت یاوی دنیا سره چی سلام محبت وی د قیامت پر زبم اږوی سره نو زه د قاری صاحب محترم دغه کوششونه د مهنتونه په دیوت مبارک باد دی ورکو الله رب العالمین زمونږ او استاد او د ټولو بچي اغه عالمان حافظانو قاریان کی زمونږ بشیر جان صاحب راغلی مونږم دغه ناتخوانی لراغلیو ان شاء الله دغه ناتخوانی کوي او ممکنه مفتی صاحب ان شاء الله را روان دي مفتی صاحب بیان کوي آګه دا په سبیا به دعا کیږي او ختمونه بکیږي او دعا بکیږي تاسو ټول باخره پورې ناشه او اخر او داوانا نه الحمدلله رب